تاسو زمونږ زمير نه برداشت کوي، تاسو سوال نه پیدا کیږي. اے ابو سفیان، کما دې د دې کعبه په رب قسم وي، زه خو تان نه غواړم چې زما د محبوب علیه السلام په قدم مبارک کې د ازغې قدر له مات شي. زه خو د خپل محبوب په قدم کې ازغې ماتېدل هم نه برداشت کوم. دا خو ډېره لویه خبره ده چې زه دومره بې ادبي وکم، ګستاخي وکم چې نن زما په ځای نبی علیه السلام وسلام مبارک په دار باندې راختلی وي. څه د پاره یې دا زما یو تن دی چې دا په زرګونو شي زه به یې د محبوب د قدم د خاورو نه دار او قربان. دا د صحابه کرامو ایمان. اوس دلته خبره ستاپ کوم، زه اصل مقصد ته راغلم. د حضرت عمر رضی الله عنه دورې خلافت تاغ مبارک په خلافت کې کاغت لسنیم کال خلافت کړی دی، ساڑھے دس سال. ډېر ملکونه فتح کړي دي، ډېر کارنامې کړي دي حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ. خو د شام یو علاقه ده او هغې ته حبس وی حبس. هغه حبس د هغې دپاره یې گورنر مقرر. گورنر یې څوک مقرر کړ؟ سعید بن عامر رضی اللہ عنہ، یو جلیل القدر صحابی. دې گورنر مقرر حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ دې گورنر مقرر کړ. ورته یې ویل تلار شو ته د حبس گورنر شوې، او زه به بیا څه وخت چکر در واخلم ستا د قوم نه به تپوس کوم چې څه حالات. نو که تا د هغې صحیح خدمت نه کړې نو بیا به ته خپله سزا وګورې. بس موخې وله ورکړې، ټپي ځان سره کېنوله او لاړه حبس. دې مبارک د حبس گورنر شو. دې دوران کې څه وخت تیر شو، حضرت عمر رضی اللہ عنہ ته خو یاد بس خپل غلام ته وي اوښ را روان کړه چې ځو حبس ته چکر وو. اوس غلام ورسره شو، بل خبر شوی دی حبس حضرت عمر رضی اللہ عنہ زمونږ حبس ته را روان. خلق په انتظار ولاړ دی، حضرت عمر رضی اللہ عنہ د مدینې منورې نه اوس روان شي. بادشاہ دی د مسلمانانو، ختیځ باندې ده وخت. بادشاہ کوم مقام وي هغه سره څومره ګاډونه روان، سره څومره خدمتګار روان، هغه سره څومره محافظین سکیورټی روان، سره کوم انتظامات. لیکن مسلمانانو خلیفۃ دوم حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ هغه یوازې دی، یو غلام ورسره دی، یو ورسره مدینې منورې نه چې کله تله کله چې روان شو نو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ خپل غلام ته فرمایي وایي زما ستا به حد مقرر یو میل یا دوه میله به په زه سورې م تا به مهار نیولې، ته به پیدل روان یې، مهار به دې نیولې، زه به پخوانې سورې. چې کله هغه یو یا دوه میله پوره شي بیا به زه کوزېږم، ته به په باندې کېنې، ما به مهار نیولم. په دې طریقه به ځو. کله چې زما نمبر راځي زه به سورېږم، چې ستا نمبر راځي ته به سورېږم. اوس په دې طریقه روان دي چې کله آخري منزل راغی، یو میل یا دوه میله مزل پاتې، نمبر د غلام راغی. حضرت عمر رضی الله عنه مهار ونیو، غلام ته اوښ د پاسه نه کېني. او ته یې کېنه، ولې
ولې نه سوریږي؟ وایي چې دا نمبر زما چې دی دا به تر اخري حتی د حفظ پورې وي خلکو ولاړ استقبال کړي چې وګوري چې حضرت عمر صاحب پړې نیولی دی مهارې نیولی دی او غلام په اوږد باندې ناست دی دا به څومره بده خبره وي چې زه ستاسو غلام یم زه به دا خپل نمبر تاسو له درکړم تاسو کښېنئ او زه به مهار نیسم چې حق ادا شي چې زه غلام یم او ته مې اقا او مولا یې حضرت عمر رضی اللہ عنہ ورته فرمایي دا انصاف او عدل نه دی ستا نمبر دی ته به ناست یې پرېږده خلک په خپل کار کښې نه په خلکو باندې څه کوو چې ما نه خپل رب جل جلاله راضي وي ما به مهار نیولی ته به په اوږد باندې ناست علامه اقبال مرحوم فرمایي وایي خود فروت از شطر شطر مثلی عمر خود فروت از شطر مثلی عمر ده اوخ نراتوز شا پختل باندی ده حضرت عمر رضی اللہ تعالی نبو پشان دی ده غم مثال باندی اختل غلاب اوخ باندی زور کا الحذر از منتی غیر الحذر ده پردو خلق ده احسان نا پل ذات بچو ساتا ده پردو خلق ده احسان نا ذات بچو ساتا د چې احسان په ذات مراړه وه ته د خلکو سره احسان وو دا دې واقعې ته اشاره ده حضرت علامه اقبال مرحوم رحمت الله علیه کړې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دغه وخت کښې مهار په لاس کښې ونیو اوښ نه راکوز شو او خپل غلام یې د پاسه کښېنو کله چې هغه مقرر ځای ته چې کوم ځای کښې خلک استقبال کړي ورسېده نو خلکو دا خیال کوو چې دا په اوښ ناست دی جوړ به حضرت عمر صاحب او دا چې مهار نیولې دا غلام نو خلکو غلام ته سلامونه شروع او مرحبا یې ورته وي غلام اشارې کوي حضرت عمر رضی الله عنه دا دې زه نه یم دا دی زه غلام یم خو دا د ده عدل او انصاف دی زما نمبر و نزې په اوښ کښېنولې مې خپله یې مهار نیولی د خلکو په وینو کښې به بیا د حضرت عمر رضی الله عنه یاره نه کښېناست چې ده ته وګوره چې خپل غلام یې په اوښ کښېنولی دی او خپله یې مهار نیولی دی د خدای نه دومره وېرېږي دی بیا د خلکو نه څنګه ویرېږي او چې دی د خدای نه یېرېږي نو شیطان به د نه ولې نه یېرېږي په خبره ورسېد بس غلام د اوښ د شانه راکوز شو مهار یې